اوس هغه نه یم چې کوم وم زه بدل شوی یم. اوس هغه نه یم چې کوم وم زه بدل شوی یم. په هر قدم ټکرې خورم زه بدل شوی یم. اوس هغه نه یم چې کوم وم زه بدل شوی یم. په هر قدم ټکرې خورم زه بدل شوی یم. او چا راته وی زر درکوم ماله به دوه راکوې. چا راته وی زر درکوم ماله به دوه راکوې. د خپله لاسه اور ته ځم زه بدل شوی یم. او ساقي چې ونه کړي صفت راته د مایو چرته، ساقي چې ونه کړي صفت راته د مایو چرته، نه ورته ګورم نه یې څکم زه بدل شوی یم. په هر قدم ټکرې خورم زه بدل شوی یم. او د خپل وطن د قربانۍ دپاره ښه دی ګڼي، د خپل وطن د قربانۍ دپاره ښه دی ګڼي. ورک شه ټوپک کالم ساتم زه بدل شوی یم. په هر قدم ټکرې خورم زه بدل شوی یم. مننه. د خپل وطن د قربانۍ دپاره ښه دی ګڼي. ورک شه ټوپک قلم ساتم زه بدل شوی یم. او آخري مقطع چې یمه فلانې جمرو د تا جوړې ونه پېژندم، یمه فلانې جمرو د تا جوړې ونه پېژندم. مسافرو خوړلی یم زه بدل شوی یم. په هر قدم ټکرې خورم زه بدل شوی یم. بل کلام دی په پښتنو باندې مې لیکلی، لګیا دي په قصدن سره دښمن د پښتنو، لګیا دي په قصدن سره دښمن د پښتنو. پښتنو راکاږي تورې ګوتې په لمن د پښتنو. لګیا دي په قصدن سره دښمن د پښتنو، راکاږي تورې ګوتې په لمن د پښتنو. د هرې ډډې لاګي که د لر او که د بر دي، د هرې ډډې لاګي که د لر او که د بر دي. وختونه دې تېرېږي څه ازغن د پښتنو. د هرې ډډې لاګي که د لر او که د بر دي. وختونه دې تېرېږي څه ازغن د پښتنو. مننه. او بل شعر دی چې تاجره دلته مه راوړه بل څه د خرڅېدلو، تاجره دلته مه راوړه بل څه د خرڅېدلو. خرڅېږي دلته ښه ډېر یو کفن د پښتنو. تاجره دلته مه راوړه بل څه د خرڅېدلو. خرڅېږي دلته ښه ډېر یو کفن د پښتنو. او خزان راله راوړې په پخه اراده کډه، خزان راله راوړې په پخه اراده کډه. سپرلی چرته رانغلو په وطن د پښتنو. خزان راله راوړې، مننه. خزان راله راوړې په پخه اراده کډه. سپرلی چرته رانغلو په وطن د پښتنو. او پراته دي په سینو کې څه د کاڼي په شان زړونه، پراته دي په سینو کې څه د کاڼي په شان زړونه. قسم دی که سوځېږي په بدن د پښتنو. پراته دي په سینو کې څه د کاڼي په شان زړونه. قسم دی که سوځېږي په بدن د پښتنو. حجرې خو پخوانۍ وې اوسنو کړل بیټکونه، حجرې خو پخوانۍ وې اوسنو کړل بیټکونه. مشران به پکې وو هر ماسخوتن د پښتنو. حجرې خو پخوانۍ وې اوسنو کړل بیټکونه. مشران به پکې وو هر ماسخوتن د پښتنو. آخري شعر دی چې خوړلې یې سپېړې چې د ظلم په مخ نه وي، خوړلې یې سپېړې چې د ظلم په مخ نه وي. جمرو د پاتې نه دی داسې تن د پښتنو. ډېره مننه، ډېره شکریه.